محترم رضا محمد رضا لاتو او د مولوی سلطان صاحب پر سیاسي ژوند باندې په تفصیل سره خپله خبره وکړي. الحمد لله وكفى والسلام على من اتبع الهدى. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د پښتونخوا ملي یو پارټي د ژوب او شراني د کارکنانو د پښتونخوا ملي یو پارټي د یو ډیر ننګیالي مشر مرکزی کمیټي غړي ارواشاد ولی سلطان خروټي په یاد کې د ده په تعزیت کې د دې پرتمینې غونډې ټولو ملګرو زه تر ټولو د مخه د خپلې پارټۍ پښتونخوا ملي پارټۍ د محترم چیرمین ګران محمود خان د پارټۍ د مشرتابه د مرکزي مشرتابه د ټولو صوبو د مشرتابه د پارټۍ د ټولو ادارو او بیا د ټولو کارکنانو په خاص ډول د ژوب او شراني چې د مولوی صاحب سره ډېر نږدې تعلق دی د دې ټولو کارکنانو په نمایندګي ارواشاد مولوی صاحب ته د ده پر قربانیو د ده پر ستړو د ده په جدوجهد باندې د ده په یو تاریخي رول باندې تعقیدت او احترام ګلونه وړاندې کوم. دلته ملګرو د قرآن مجید تلاوتونه وکړه، خیرات یې وکړ، خداوند تعالی دا مولوی صاحب ته بخښ وکړي او د ده درجې د بلندې کړي. ملګرو مولوی صاحب لکه د چې عمر و دا د نېشنل عوامي پارټۍ د وخت د قومي تحریک غړی و. شپږ پنځوس اووه پنځوس کې نېشنل عوامي پارټۍ جوړه شوه. بیا بدترین یعنی د ون یونټ نظام و دلته، او بیا د ایوب خان بدترین مارشلا وه. د دې ظالمانه نظام په خلاف کون یونټ و، قومونه یې ختم کړي وو، د قومو واک اختیار یې ختم کړي وو، د بنګال اکثریت یې ختم کړي وو، او د پنجاب یو بال، او بیا چې ایوب خان مارشلا ولګوله د بدترین پوجي امریت په خلاف د هغه وخت دا ډېر ګران کارونو نېشنل عوامي پارټۍ مبارزه کوله. بیا چې نېشنل پارټۍ ایوب خان یو پابندي پر لګولې وه، بیا یې پر خپل مرضي آئین جوړ کړي، بیا یې دا پارټۍ بحال کا. دا نو درې شپېته په دوه شپېته کې د ایوب خان آئین وو. بیا چې دا پارټۍ بېرته بحال شوه، د هغه وخت خان شهید څوارلس کاله په جیل کې و د ایوب خان په مارشلا کې. په اکتوبر اته پنځوس کې مارشلا وه، خان شهید یې څوارلس کاله سزا ورکړه. نو د هغه وخت زموږ مشرانو محترم کمال خان شیرانی صاحب، محترم ارواشاد عبدالرحیم صاحب او بیا نور ډېر ملګري دوی نېشنل عوامي پارټۍ بحال. ورونو مولوی صاحب د مولوی رحمت الله صاحب شاګرد. دا دلته ملګرو وویل دا د انګریز په زمانه کې هم دا جمعیت علماء هند وه، یا د هغه دور د حق علماو دا بل خان شهید سره باچا خان سره او د ازادۍ له طریقو سره به ملګري وو، قرباني به یې کولې، جیلونه به یې وړه، او دا مبارزه به یې وه د مقدس دین اسلام د تعلیماتو مطابق چې هیڅ یو انسان به پر بل انسان بالادستي نه کوي، د هغه استحصال لوټ به نه کوي، هیڅ یو قوم به پر بل قوم بالادستي نه کوي، د هغه
خپل قومي سیاسي جمهوري ثقافتي لساني د زبې د وسایلو دا ټول اختیار به داغه قوم دغه پر خپل ځان په خپل حکمراني کوي. نو د دې پروګرام لاندې ورونو دا د ایوب خان سره د نېشنل عوامي پارټیو د ملک جمهوري پارټیانو فاطمه جنا ودروله دا لکه د اعظم خور وه. دا ایوب خان یو داسې نظام جوړ کړی و د بی ډي څلوېښت زره کسان دلته وو په مغربي پاکستان کې څلوېښت زره په مشرقي پاکستان کې د دغو به اوټ نور به د هیچا اوټ نه. نو دلته زموږ په علاقه کې خوشاهي جرګه وه، خانان سرداران ملکان نوابان به وو او ډېر کم خلک به بیا د دې چا بی ډي نظام رالی په دې ښار کې دا به بیا د هغې ممبر د ایوب خان په خلاف د تحریک په معنا د جلسې او جلوسونو په معنا دا کمبایند اپوزیشن پارټیانې وې او بیا چې انتخاب وسو دا ټول خانان سرداران ووټ ورکړي ایوب خان ته یو مولر امتلا صاحب ووټ په پولینګ کې دا د فاطمه جنا و. نو وروڼو له داسې حالاتو دا زموږ پارټي دا روان و. بیا له تاسو ولیدل چې د ایوب خان امریت ختم شو، دا سړی د ژوب ظریف شهیدي طالب علم په کوټه کې ګولۍ وچلېدلې چې خامشید له جیله راخلاص شو په اته شپېته کې جلسې شوې جلوسونه شو او حکومت دی بیرته ګرفتار کړ. بیا نو د طالب علمانو مظاهرې وې، پر دې مظاهرو باندې حمله وسوه په شپه په کالج کې دا ظریف شهید دا د مارشالا لومړی طالب علم شهید دی سي دا د ژوبو دا شهید شو. بیا د ظریف شهید له جنازې له اړتاله له جلوسو له دې راونسه تر هغه وخته چې دا ملک پاکستان پوجانو جنرال یحیی خان او نورو دا مات کړ پاکستان کې انتخاب نه و. په اول ځل دا انتخاب درویشت کاله بعد په اویا کې وشو. په دې کیس دا ژوب دی دلته به دا زموږ مشران کمال خان سائی محترم رحیم صاحب شیرجان لالا محمد جان لالا دا هغه وخت ملک هاشم دا چې زموږ نور مشران دي مولدین اومد صوفی نور اومد کمال دین صاحب دا چې دا اوس ژوندي پاتې دي په دې کې هم ډېر خلک دي دا برملا پاوک چې دي سلطان ناصر پاوک چې دي قادر میټای مړ شو دا دلته به د اوټ د پاره د سختي مهم یو خوا مطالبې دي په جلسو کې په جلوسونو کې دا په زرهاو خلکو د سختونو واخیستل شو او د اوټ مطالبه به کېدله چې هر بالغ ته به اوټ ویل یوازې د خانانو سردارانو نه دا مطالبه د خان شهید له دوره وه. دا اوس په اویا کې په لومړي ځل باندې دا ومنله شوه دلته اوټ وسو انتخابات وسو. تاسو په علم کې زه دا راوستل غواړم چې تر اویا پورې دا جمعیت علما اسلام په خپله مولانا شیرانی صاحب په خپله دا ټول د بالغ ووټ مخالف خانان سرداران مخالف وو. هغوی زموږ به ووټ وي څنګه به یو خان یو سردار له شپانه سره برابر وي، ملایانو به څنګه به یو عالم دین له یو جاهل سره برابر وي، څنګه به ښځه له نر سره برابر وي. نظام محمدي او د مقدس دین اسلام نمونه د کجوره یې ځاخه د جنت میوه جوړه کړه. خان شهید رنګ سړی په مقابله کې مولی دا عبدالحق یو عام سړی و د قومي اسمبلی سیټي وګټه دا الیکشنونه یې وګټل. بیا دا په بنګال کې دا هغه ځای پارټیانو نېشنل پارټي او عوامي لیگ د ټول بنګال سیټان وګټل. دلته د نېشنل پارټي او د جمعیت علما ډېر سیټونو په دوه سو کې په دا دوه کې د بټو حکومت لیکن پوجانو له انکار وکړي له انتخابه د هغه له نتایجو کلو شیخ مجیب به وزیر اعظم جوړېده د ګردو قومونو به اقتدار جوړېده. دا چې اوس په 2010 کې آئینی ترمیم رالی نیم جمهوریت نیم حاکم ملکیت او نیم خود مختاری رالا
دا به هغه وخت کې په اویا کې سی وای تر دې به ډیر زیات بلکې کمی بل مرکز سره نور ټول اختیارات به حکومت او قومي وحدت پر ټول کې او د کومو صوبې به د زبانو ثقافت پر بنیاد جوړیږي د پښتانه صوبا به له چتراله تر بولانا د پښتونستان د پښتونخوا یا افغانیا په نامه جوړیږي دا منشورونه د نورو پارټیانو هم او د نېشنل پارټي مګر وروڼو دا یو ډېره لویه المیا وسوه دا ملک مات سو دلته اقتدار جوړ سو له بده مرغه په دې صوبه کې د بلوڅ خانانو سردارانو د ملایانو اقتدار جوړ سو هلته دا په شمالي پښتونخوا کې د جمعیت علماو د ایم پي اقتدار جوړ سو د دوی ګورنران سو بلوڅو ډېر ناروا عمل روان کې د پښتون وطن په خلاف د پښتانه د وجود په خلاف د اختیار په خلاف د کوټې د قبضه کولو په عمل کې دا یو ډېر سخت شپې وې ډېر خاص دوی به د حکومت په طاقت باندې پر پښتانه تیری کاوه پر کورو بې تیری کاوه په ادارو کې بې کاوه دا بېسوګان دا به دوی رپلک لشکرو لشکرو ګرځېدل حکومت به ورسره و پښتونخوا ملي او نېشنل عوام پارټي د هغه وخت چې خان شهید ژوندی و دا په ډېرو سختو حالاتو کې د خپلې قومي دفاع دپاره ودرېدل په دې مبارزو کې د مولي صاحب ورور دا به موږ ټوله پارټۍ له دغه سره تر هغه سره به موږ د پښتانه د کوټې په دفاع کې هلته د پښتانه د یا دوی دا وکړه دا چې زه وایم چې د پښتونخوا ملي پارټۍ د مبارزو د تاریکونو د قربانیو پارټۍ ده دا په پنځه اویا کې دوی د کوټې پشین تقسیم وکړي پلان یې داسې اوس په کوټه باندې نورې علاقې راګډې کړي او دلته د پښتون اقلیت شو دا یو ډېر لوی تاریک و ډېرې ورځې جلوسونه وو جلسې وې بیا په هغه ورځ چې حیات شیرپو شهید شو اته پروري وه د پنځه اویا بیا موږ پوره جلوس یې ګرفتار کړي بیا زموږ د جیل ادیسوې جیل برو دا تحریکونه وو په دې کې کم از کم پنځه سوه څخه زیاته خلک زموږ جیل ته لاړل اول وار بیا یوه یوه میاشت بیا دوې درې میاشتې بیا درې درې میاشتې بیا پنځه څلور څلور میاشتې دا سزاګانې وې دا دونې زورور تیری کو چې د دې بټو مجبور کړي بټو کوټې ته راغلی خالي کلاب گورنر وو په دې جلسه کې یا په دې غونډه کې خالي کلاب یې ولیسته د بلوڅ خپل مشران را جمع کړه پښتونخوا نېشنل پارټي ته وویل محمود خان رحیم صاحب خالد خان دا وخت رضا تعالی چې تاسو مرسته په کوټه کې یو ډېر لوی بحث وسو د دې کوټې پر مسله د پښتانه پر وجود د کوټې پر تاریخ او بټو خزین سړی وو دا زموږ مشران وو په طور خاص رحیم صاحب د تاریخ پلار وو هغه دا ثابته کړه چې دا له ډېرې قدیمې زمانې دا کوټه د پښتانه تاریخ دی د دې مرکز دی دا د افغانستان یو جنوبي برج دی دا اوس دا سازش دا دی سی پټا پردی کی او د کوټې پښتون پاتلیت بدل کړو دا اوس په ټوب کې بوسو دا ډوړې وخت پاسو د پوران د پښین ته لاړې حالت اعلان وکړ سی په کوټا با نورې علاقې د مغرب لخوا نه بدی او ځینې علاقې له کوټ سره پرېښو دا په دې تیری کې بیا تاسو ضرورونو دا چې په دغه دوران کې چې بیا انقلاب رالی ملګرو په دې ډېره لویه خبره وکړه د انقلاب په خلاف اول سلوګن دا و چې دا د جلجي او دوراني جنگ بیا سي هغه پښتونخوا ملي پارټي ناکام کړي بیا یې د کوپر د اسلام خبره روانه کړه بیا ټول دنیا را یو ځای شو جنگي مسلمان او دا حقیقت دی چې دا ډېر ګران کار و چې چا یعنی موږ
دا ټول دا مخالفت پر ټول لوی زور پر دو یا هر ځای چې له موږ سره خلک وو کزه دا وایم چې دا ډېره د افسوس خبره ده چې دوی د مولوی رحمت الله صاحب په ډېر مهارت دی ډېر ځایو ا د ده څوري به مغزو کار کوی به نه کوه عمر یې همداسې وو لیکن مولوی رحمت الله صاحب ښه وکېښېدل پر دې مسله باندې لیکن د مولوی صاحب ټول شاګردان چې دي هغه ودرېدل د انقلاب په حق کې او دا یې د افغانستان خپل اندروني بدلون وباله د افغانستان د ازادۍ د استقلال دفاع او په افغانستان کې د جنګ نه کول او دا چې په دین کې هیڅ یو کار داسې افغانستان نه دی کړی چې هغه د مقدس دین اسلام خلاف نورونو دا روانو د عمل دا به نو هره ورځ د سر په بایه د پارټي کارکنانو له چتراله تر بولانه په کراچۍ په سیند کې دا به موږ په ډېر لوی قیمت باندې دا کار کوو دې کې مولوی صاحب سلطان خروټی د مخ په سب کې دا یو تیریکو خبره زه درته کوم د بوټو په خلاف دا اول واره حکومت بوټو راوستلی د نېشنل امبر پارټي په خلاف او بیا هغه دې اقتدار ته ورساوه د نېشنل پارټي لارې بنده کړه او بیا چې دوی د بوټو په خلاف راپورته شو د جمهوریت په نامه باندې د بوټو جامع اسلام آوي د نظام مصطفی نوم یې ورکړ او نه پارټیانې سره یو شو د بی بی سي نمائنده به بل چا به خبره کوله د بوټو یو سړی شیخ رشید یا بل رشید نوم یې وویل څه شو هغه به ویل چې نو ستارې ته او دسوه ستاره مرګ چلی ده بی بی سي به هم دا کار کوه دا پښتونخوا مې نېشنل او مې پارټۍ وه چې زموږ پارټۍ دا درې نیمې ورځې وې یعنی درې میاشتې سم درې ورځې بالا چې موږ به مسلسل جلوسونه کوو دا په هر ښار په دې ژوب کې په کوټه کې په نورلایق کې په هر ځای کې چیرې چیرې پارټۍ وه موږ به ویلې چې بوټو جاوې جمهوریت آوې دوی به ویل بوټو جاوې اسلام آوې موږ به فاشیزم مرتبه وای بیا به موږ ویل دا د دې ولس چې پر پښتانه باندې په زور یې هړتال مسالت کاوه چې کالج بندر زاوړم هړتال بند کړې او د دې تیری په خلاف پارټۍ ودرېدله دا دې تاسو ولیدل په موږ باندې حمله وسوه په دوتر کلیوال شهید مرکزي سکرټري اطلاعات وو صابر شاه او انور ملګري هغه بازور دغه سې نور څلور پنځه ملګري شهیدان دا تیریک لاروان دا لا نه وسر سوی دوی راولیاسو په کوټه کې دوه سال کې ورونو داسې جوړې کې چې د کوټې د منسپل علاقې بغیر چې کومې دیهاتي علاقې وې کلیوال علاقې چې ښاري نه وې دا یې راجلا کې او هغه کې بیا ښاري ودرځولې بیا یې په 400 په 300 په 500 باندې حلقه جوړه کړه او هلته د پښتانه حلقې سړي دا به په 5000 په 5000 په 10000 به جوړې مقصد دا و چې کوټه د بلوڅ ښار سي او پښتون د دې یعنی دلته د دې نمائندګي سره معلوم سي بیا هغه و چې رحیم صاحب د سر دا بولګا د سر په بایه دا شپاره سورځې د رحیم صاحب اړتال او دا شپاره سره ورځې وي چې پښتونخوا نه دومره کار وکړي وروڼو دا تاسو په حیران سي ملي هم پارټي جوړه به دا وکړي چې دا ټولو زیلو کې دا حکومت ریټ ختم شو پر ډیسیانو پر دفترونو زموږ دومره درنې جلسې یا تالونه جلوسونه له کوټې راونسه
دا د پارٹی په زور باندې یعنی بلوچ دې ته مجبور شو چې هغه الکی بیا ته واخیستلې او رحیم صاحب بالکل یعنی داسې اډ بو کرتا نو کله کې د دنیا کې سپی دا دوام لا نه لکه اوبه یې نه نه لکه او هغه نتیجه دا اوس د سیاست ډیر خراب شو بالکل سه اخري ورځ مو په کوچلاخ کې جلسه وا او بیا به مله دې باد یعنی ډیر روی اکشن تیاری مش کړو باندې کې سې دې یعنی سرکار مجبور شو تمہاری مسله تاسو ولیدل چې د پوجانو په مخ کې پاتې ودرېدل دا ټول دوران کې یعنی مول مردو شماری ناکام کړ خپل طاقت ناکام او بیا د غتی ریکورونو چې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ په دې جنوبي پښتونخوا کې په شمالي پښتونخوا کې په سیند کې د ملک یو ډېر اهمه پارټۍ جوړه شوه ایم آر ڈی پر سطح هم ایم آر ڈی مشری هم یې امر لګال پارٹی په ایم آر ڈی کې مې یو تاریخي رول ادا کړ دا هغه وخت د ایم آر ڈی یو قرارداد ما دا څو ورځې د مخه وایل چې زه حیران شوم چې دا د صوبایي خودمختاري قرارداد دا بالکل څلور محکمې به له مرکز سره یې نور بنی د پاکستان فوج به کمج او بقاعده د دې بجټ او داغه د اولس پارلمان ته وړاندې کړ نور به شان شان دا زموږ مبارزه وه چې اخیری نتیجه دا شوه چې موږ په دې واړه ځان افغانستان دفاع هم وکړه ټیک دی په افغانستان کې جنگ روان لیکن دا جنگ عالمی طور موږ ثابت کړي چې دا د جاریت جنگ دی دا مداخلت جنگ دی دا د افغانستان د ملي استقلال او د خاورې د تمامیت جنگ دی دا اوس بیا یعنی موږ د دې دفاع وکړه که څه هم دوی طالب راوستلې موږ د تاریخ بلکې د انسانیت د تاریخ یو بدترین توره دوره د عالمي دهشتګردانو واک اتیا زره پورې رحیم الله به ویل رحیم الله یوسفزی به اوس دا اتیا زره خارجیان اقوام متحده به اوس دا پنځوس زره خارجیان دي لکه دا اسامه چې راغلی و عربیان چیچن څوک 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 د دنیا ټول دهشتګردان په افغانستان کې راجو د طالب په نامه پنجابي جرنیلان د اسلم بیگ ورور په مزار کې ناست دا او چې بیا خدای پر موږ مهرباني وکړه موږ هغه وخت ما تیار نه چې دا به دوی ویل ډاکټر شاکر کې شو د محمود خان وان لیکن پښتونخوا ولیالو د شهادت په ورځ باندې په دې ټول وطن کې جنازې مو کې غیبانه جنازې نو ورونو د پاچۍ پر رو د دې صوبې یعنې یو لویه پارټي شو بیا زموږ اقتدار شو اوس پر هغه ډېرې خبرې نه کوو دا زموږ د تاریخ دا څو کاله سي دا یو خاص دور دی که ناوختي نه یو زه په دې کې سیټ د پارټۍ په اړه څو خبرې کول غواړم ناوختي خو نه ده یا نه ده ګوره د دنیا پر سر د پارټۍ تعریف سوی دی کریم خان په دې ډېر ښه خبرې وکړي د پاچۍ تعریف په دنیا کې سوی دی داسې پاچیانې چې مملکتونه یې جوړ کړي دي ازادیانې یې راوړي دي انقلابونه یې کړي دي بیا یې د تعمیر او د ترقۍ او د آبادۍ د خوشحالۍ نظامونه جوړ کړي دي چې خلکو ته خپل تعلیم ورکړی دي روزګار یې ورکړی دي صحت یې ورکړی دي داسې پاچۍ یو تعریف وي او حجوم جلا شي پارٹی جلا شي د پارٹی تعریف دا دی چې د دې خلکو به یو نظریه وي یو ایدیالوجي وي دا چې د یو به یو نظریه وي د بل به بل نظریه بیا به ملي پارٹی د پارٹی نظریه به یو وي او دا خلک به تر یو لیدرشپ لاندې لکه دلته په یونټ کې لیدرشپ په علاقه کې لیدرشپ په ضلع کې لیډرشپ په صوبه کې لیډرشپ په مرکز کې لیډرشپ دا به قدم پر قدم سټیپ پر سټیپ دا به ترې لیډرشپ لاندې بالا ډسپلن به داسې وي هغه به داسې وي چې
بالا اداري بد لاندي ادارو لاندي اداري بد بالا ادارو پابندي يعني دا زيلا دا دا صوبه با پابندي صوبه با دا مرکز پابندي لاندي با علاقات رو زيلا لاندي دا زيلا پابندي يونت با دا علاقه پابندي او دا خلق با با يو ديسپلن سرد پابندي دا با يو ميبرشيب لدي دا سي بالکل نسي كده زما ليدرشيب با يو او ستا ليدرشيب با بولي بابا من زباتي داسې نشي کېدلی چې ته به دلته له موږ سره په ځیلا کې آسې یو خلکو په مستي په خرطوبي له موږ سره زور ازمایي شروع که ځیلا نه منې یعنې ته ځیلا نه منې صوبه نه منې مرکز نه منې بیا ته څنګه پاټۍ دا عمل روان شو دا نشته په پاټۍ په تعریف کې داسې نشته ستا به نظریه یې وایي ته به تر یو لیډرشپ لرې زمور لیډر زمور چیرمین محمود خان اسکزی مور تر خپل مرکزی کمیټی تر خپل مرکزی اگزیکټیو لاندې مور صوبایي مشر عثمان خان کاکړ مور تر صوبا اگزیکټیو تر صوبایي کمیټی لاندې بیا دا ضلع هلته په مرکز په حساب باندې مختار خان اوس زموږ سینیر ډپټي چیرمین پارټۍ ادارې معلومې پارټۍ دا ده سی پر خپل نظریه ولیار مون نظریه څه زمون نظریه ورونو دادا مون کوم معقوم دی مون پر خپل کوم قومی خپلواکی غواړو د چترال تر بولانه ملی وحدت غواړو ملی تشخص غواړو د خپل کوم قومی اقتدار سیاسی اقتدار جمهوری اقتدار پر خپل ثقافت اقتدار د خپل زبی سرکاری زبه جوړول او په ملک د کومونو برابرۍ په ملک هغه خبره چې څلور محکمې بل پر کسرې نور ټول اختیارات بل کومو سره او بیا دا زموږ نظریه ده چې موږ د آزاد او تاریخي افغانستان دفاع کوو هلته به هیڅوک مداخلت نه کوي دا یو افغان دی موږ په افغانستان کې جنگ ختم کول غواړو امن جوړو دا زموږ نظریه ده عالمی طور هم په ټول دنیا کې موږ غیر جانبدار نسبت خارجه پالیسی غواړو سامراجي ملکونه استثالي ملکونه جنگ پرست قوتونه دا اوس حال په عراق کې څه وکړه په لبنان کې څه روان دي په شام کې څه روان دي په یمن کې څه روان دي بدترین قتل عام دی د انسانیت قتل عام دی دا عربو د ازادۍ تحریکونه وایي دا دلته په دې محکوم وطن کې چې دا اوس پیټیم راپیدا شو یعنی پر افغان څومره تیرای وسو په دې پاټا کې منځنۍ پښتونخوا کې اوس دا ثابت وسو چې دا کم از کم 1500 کسان مشران په دې کې سنیټران یې مینېګان صوبایي اسمبلی ممبران شامل درنو قبیلو لوی لوی مشران لکه میرزا عالم خان د علي پلار داسې خلک شهیدان بیا دا ټول خلک او دوی پلکونو خلک یې رابار کړه او دا ټول کورونه یې مسمار کړه او ټول یې لوټ کړه او عزتونو ته یې لاس واچوه ډېر لوی تیری وکړي د هغې په نتیجه کې دا د پیټیم راپیدا شي بیا پښتونخوا ملي پارټي ورونو دا پیټیم به دوی خوړلی وای پښتونخوا ملي پارټي په میدان کې پر پیټیم ودرېده په جلسه کې په جلوس کې په دفاع کې ورسره ودرېدل او زه ستاینه کوم د نورو پارټیانو هم نېشنل پارټي کارکنان ودرېدل کې لیډرشپ هر څه ویل د جمعیت غه ودرېدل حتی د جمع اسلامي غه ودرېدل په دې د وطن حالت داسې نو دا زموږ خبره دغه ده چې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د خپل کرکټر له لحاظه دا قومي پارټۍ ده دا جمهوری پارټۍ ده دا انقلابي پارټۍ ده د دې به دا دفاع به کاږي چې د دې به خپله نظریه باندې به دا دراشي د قومي خپلواکۍ د جمهوریت د جمهوري اقتدار دا به د خپل لیډرشپ لاندې لیډرشپ په ټولو ادارو کې کلکټیو لیډرشپ اجتماعي لیډرشپ د پارټۍ سیکرټریټ مرکزي هم صوبایي کمیټیانې وي دا اجتماعي لیډرشپ دی دا به منل کیږي ډسپلن به منل کیږي هر سړی چې د پارټۍ اداره نه مني
دا داری بار عمل کی دا اوت کیش دا با اسپل کیش دا دا ترون بایی ترون کی دا پابندی دا سی دای با یعنی دا اکثریت رای با منی دا بالا داری یعنی بالدستی با منی دا بیا پاتری دا او کدا نی رونو دا بیا پاتری ندا او چی دا کم حالت دی دو خلقو تا موش دا اپیل کو خپل پاتری مشران تا ما بیل ټول دنیا موږ ته دا وایي چې پښتونخوا ملي یوې پاچاهي یعنې ټول قوم پښتون دا ماته به جمعیت علما خلکو ویلي ما ته ویلي چې په پښتونخوا ملي پاچاهي زموږ خوا به دي دا د قوم یو طاقت دی د پښتون یو طاقت دی د بلوڅ د تیري په مقابله کې د پنجاب د بلدستي په مقابله کې د زورورو خانانو سردارانو زموږ غرونه لاټي دا دی حالت کړی یم هغه وایي چې پښتونخوا یو طاقت دی قومي دا مه خرابوي اوس دا دی چې خلک یې خرابوي او څوک چې خرابوي هغه ارام ګرځي هغه بیا هم یایي اوس بدترین چې پاټۍ سره دښمني کړې ده هغه په کلاس پلا کې د پاټۍ لیک پلیټ فارم وکړه دا د پاټۍ پلیټ فارم وي دا دې کې بیا پازوس پنډه کې په پاټۍ باندې داسې وبرېدل داسې یعنی هغه یې وکړم ګستاخي دا د پاټۍ په خلاف دا دا پاټۍ دي موږ خپل مشرتابه ته اپیل کوو پاټۍ د خپل لیډرشپ پاټۍ د خپل ډیسپلن پاټۍ د خپلو ادارو تابع کې او بیا پر مخ باندې موږ داسې طاقت یو دا 15 کاله د موږ بایللي او مولوی صاحب په حواله به زه د حافظ غفور صاحب د پاټۍ ډېر لوی مشر و ډېر بلګرو نه ولیدلی دا د رحیم صاحب همزولی و کلاس پیلوی هم و دا دا د جمعیت انتخابات چې کېدل جمعیت ما د ټول څو غوټې نه مانه اول وار د جمعیت له طرفه دوی حافظ غفور ولګاوه دا د جمشید ماما و غفور صاحب یې هغه کې بیا د پښین خلک راغله د مولانا شمس الدین یې ودروه دی لرې دغه پښتونخوا پاټۍ کې هغه وخت کې ډېر د قرآن مجید حافظ و ډېر لوی عالم و ډېر خاص سړی و یو خاص کردار یې و شاعر و ډېر زورور شاعر و او بیا ده به دوه مشاعرې جوړولې د پاټۍ دا د رحمان بابا د خوشحال بابا د حمید بابا د دې شعرونو به د ده هیپس ډېر یو لوی خوشنویس و ده به دا شان لیکلي و دا هرې مشین و دا ډېر لوی ځای و په دې دا به زموږ د پاټۍ دفترونو جلسه به موږ کولې غونډې به موږ کولې دا د ختم نبوت تحریک سی و د درې اتیا اویا په دې کې د ډېر لوی رول و د پاټۍ ډېر لوی رول و د مولوي صاحب ډېر لوی رول و نو په هغه کې یو د رحمان بابا پر هغه باندې یو هغه وه مشاعره وه دوی سوی هم نغمې کاندي هم رقص که هم خاندي د رحمان په شعر تور کې د باګرام حافظ صاحب وویل د مجاز او حقیقت بحثونه نه کړم زه سرمد منم په عیش کې خپل امام او که خپل ژوند ډېرو ملګرو دی بایللی دا بیرته وایم که خپل ژوند ډېرو ملګرو دی بایللی بیا هم فکر مخ ته تللی دی څو ګام او چې زما د جانان لار ورباندې نه وي زه به څه کوم که کابل وي که باګرام